بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو کتونکو السلام علیکم د ادبی پیج نستا سرور ستا ملګری انزمام خان یو وار بیا د یو نوې مرکې سره راغلی د خراسان کیمپ سیمه ته د پښتو ادب یو ښه شاعر لا نموړی شاعر لا چې هیڅ د تعارف محتاج نه دی د روان غزل یو نوې رنگ او ژوندۍ اواز د اف ام د دنیا یو شاهکار شخصیت درون او پختون انسان خوږ زلمی شاعر غازی نادان صاحب خوال راغلی چې ډیر خلک کوي پښتو ادب کې بالکل مینوالو د دې پیج مقصد دا دی چې خواره واره رنگونه تاسو سره په دغه شیشه باندې شریکو ډیر وخت مینوالو نه خلم راځي چې په شریکه غازی نادان صاحب په پروګرام کې هرکلی وایو غازی نادان صاحب پروګرام کې هرکلی وایو السلام علیکم وعلیکم السلام انزمام صاحب ستاسو هم ډیر زیاته مننه او ستاسو سره چې کوم ملګری راغلی دی د هغه هم ډیر زیاته مننه چې موږ راغلی ډیره مننه ستاسو هم کوو چې دومره مصروفیاتونه موږ له مینهوالو له وخت ورکو ډیره مننه هم کوو غازی نادان صاحب ژوند مو څنګه تیری ژوند خو بس د شاه سعود صاحب خبره کلم را وپرځئ او کلی را وپرځه ښه روان دی ډیره ښه ده مینهوالو ته به په پروګرام کې په خپل ادبي سفر باندې لږ رڼا واچوي ډیره زما نوم غازی نادان دی د دیر د سیمې د ډوګ درې سره تعلق ساتم په کال 2001 کې پېښور ته کډه راوړې ده د کاروبار په وجه باندې دلته میشته شوی یو ایم اے پښتو مې کړې ده د ادبي سفر آغاز ډېر زیات پوړو کې وم چې د شعر او شاعرۍ سره به مې تعلق و خلک به مې اورېده لوستل به مې کتل به مې نو د باقاعده د شعر لیکلو هغه دغه چې کوم و هغه د 2014 نه کړی دی تر دې دمه مو یو کتاب چاپ کړی دی چې هغه د پرهره جوړ بشي کنه په نوم دی شعري مجموعه ده په هغې کې تقریبا یو سل یو کم دیرش پیجه دی په هغې کې زیاتره حیصه د غزل ده یو څو پکې نظمونه دي ډیره ښه ده څنګه غازی نادان صاحب تاسو ته وویل کتابونه هم چاپ دي خپله پاڼه هم دی چلی نو بالکل هیڅ تعارف محتاج نه دی غازی نادان صاحب په پروګرام کې به درنه دا تپوس هم وکړو چې پښتو ادب کې خو ډیر صنفونه دي تاسو په کوم صنف باندې کار کړی او څومره کار مو کړی صنفونه خو ډیر زیات دي او ستاسو خبره بالکل ټیک ته خړیر دي خو زبر ته سپا خبره وکړم چې غزل مې ډیر زیات خوښ دی په غزل مې کار کړی دی او یو ډیره ناشنا خبره برته ده وکړم چې نظم مې ډیر زیات خوښیږي خو چې کم نظم زما خوښیږي هغه شان لیکلی نشم او ګاډې وړې مزه نه راځي نو غزل خوښوم ډیره مننه غازی نادان صاحب پروګرام کې به راسره خپل د زندګۍ یو دوه کیفیته شامل کړي چې کم کې تاسو ډیر خوشحاله شوي وي او کم کې تاسو ډیر خفګان رسېدلی خوشحاله شوي خو په هغه ورځو چې کله زه کور کې ملګرو سره ناستم نو ټلیفون نه ته راغی چې یاره ته دا کم پروګرام چې ته په فیسبوک په لیکه کې د یوټیوب په لیکه کې که دا ته د ریډیو د لارې کول غواړي نو ته راتلی شي په هغه ورځ ډېر زیات خوشحاله شوی وم او خفه شوی په هغه ورځ وم چې کله زموږ پلار الله دې وبخي هغه کله هسپتال کې داخل و نو موږ داسې یو واټ ته وړو هلته ناست ټول تره مې راته ویل چې یاره روټۍ راوړه موږ روټۍ پسې لاړو چې کله موږ واپس رالو نو هغه پاتې شو په دغه ورځ باندې ډېر زیات خفه شي بالکل یقینا ډېر د افسوس خبره وه غازی نادان صاحب که چېرته غازی نادان شاعر نه وي نو څه به وي یاره که لیکوال نه وي نو هېڅ به هم نه وي بس تاسې په دې خراسان په دې خړو پړو خاورو کې به ګرځېدی چا به هم نه پېژند ډېره مننه غازی نادان صاحب په پروګرام کې به راسره خپل کلامونه شریک کړي ډېر به خوشحال شو یو څو دوه دوه درې درې شعر بیا به په اخره کې غزلې وایو چې د الفت اسانه لاره شوه نو ته خلاف شوې دولفت چې دولفت اسانه لار شو نو ته خلاف شوې چې زمانه می طرفدار شو نو ته خلاف شوې وخته چې دولفت اسانه لار شو نو ته خلاف شوې چې زمانه می طرفدار شو نو ته خلاف شوې وخته هغه چې زما حس نه ونه ته زما وي وخته هغه چې زما یار شو نو ته خلاف شوې وخته هغه چې زما حس نه ونه ته زما وي وخته هغه چې زما یا رشوا نو ته خلاف شوی یو دوه درې شیر نور دي چې ستا د پختلی سوال جواب پسې تر کومې لاړم ستا د پختلی سوال جواب پسې تر کومې لاړم تا له جانانه په ګلاب پسې تر کومې لاړم هغه په ما پسې دوه درې قدمه نه راتلو او توبه دا زخان خراب پسې تر کومې لاړم یو دوه درې شیر نور هم دي چې د پردی کلی د ماخام نه ځان ساتو را ساتو د پردی کلی د ماخام نه ځان ساتو را ساتو دا کار مخه دی
الزام ځان ساتو را ساتو دا شعر یو ځل بیا وایم چې د پردي کلي لما خام ځان ساتو را ساتو دا کار مخه دی د الزام ځان ساتو را ساتو د بازي خلکو نه خپل سر قربانو صاحب د بازي خلکو للسلام ځان ساتو را ساتو د بازي خلکو نه خپل سر قربانو صاحب د بازي خلکو للسلام ځان ساتو را ساتو یو دو درې شعر نور دي چې تادی دی نه کوي جرګې پورې دي صبر وکي باچا صاحب تر شعرونه ډالۍ چې تادی دی نه کوي جرګې پورې دي صبر وکي زما بشي خو څه مودې پورې دي صبر وکي هغه د بل دي شي د بل ډولۍ کې کینی دي خو لږ شان زما د جنازې پورې دي صبر وکي هغه د بل دي شي د بل ډولۍ کې کینی دي خو لږ شان زما د جنازې پورې دي صبر وکي سره د سود دغه خان له بخپل قرض ورکو خو دومره ده چې د غرمې پورې دي صبر وکي دا شعر به ځل بیا ویمه چې سره د سود دغه خان له بخپل قرض ورکو خو دومره ده چې د غرمې پورې دي صبر وکي او یو غزل درته ویمه چې او پر اختیا کې الزام لګي نو په ځای به لګي او پر اختیا کې الزام لګي نو په ځای به لګي په ما او تا کې الزام لګي نو په ځای به لګي دړندو کلی دی دروغ او رښتیا نه ویني څوک دلته په چا کې الزام لګي نو په ځای به لګي په بې وفا سړي په وفادار سړي الزام کې لګي بد به کیږي په بې وفا کې الزام لګي نو په ځای به لګي مینه مې کړې ده منکر نه یم غازی نادانه دغه په ما کې الزام لګي نو په ځای به لګي او یو غزل دی چې په زور یې نږدي پر رضا روغې ته غاړه نږدي په زور یې نږدي پر رضا روغې ته غاړه نږدي ما ورته یخې خو اشنا روغې ته غاړه نږدي یارانو څه وکړو په هیڅ حساب یې نه پوهیږو ساقي رضا دی خو ملا روغې ته غاړه نږدي دا سړی ولې د هېچ چا نږدي خبرې ته غوږ دا سړی ولې د هېچ چا روغې ته غاړه نږدي دا سړی ولې د هېچ چا نږدي خبرې ته غوږ دا سړی ولې د هېچ چا روغې ته غاړه نږدي د دغه زوینه بل بدبخت په جهان نشته دی چې ورسره نن خپل بابا روغې ته غاړه نږدي د دغه زوینه بل بدبخت په جهان نشته دی چې ورسره نن خپل بابا روغې ته غاړه نږدي قسم دی دومره بد نصیبه یم غازی نادانه چې را سره نن خپل اثار روغې ته غاړه نږدي قسم دی دومره بد نصیبه یم غازی نادانه چې را سره نن خپل اثار روغې ته غاړه نږدي ډیر مننه کوم غازی نادان صاحب مینوالو به ته هم خوند غستې مونږ ته هم خوند واغستو غازی نادان صاحب په پروګرام کې به یو غزل غوښتنه بل کوو یو غزل لسر شریک یو غزل به درته ویم چې زوایم هم سفر کار په کار دی خو چې وشي زوایم هم سفر کار په کار دی خو چې وشي د نن وخت په سندره کار په کار دی خو چې وشي د جنگ د جوړې دوسه پته لګي پښتنو د جنگ د جوړې دوسه پته لګي پښتنو د ډال سره په زغره کار په کار دی خو چې وشي زما خبره ده چې یاري را سره وکا زما خبره ده چې یاري را سره وکا زما په دې خبره کار په کار دی خو چې وشي او چستا د ستمونه محبت کې ټول بدل کړي صدا سي ستمګر کار په کار دی خو چې وشي غازی نادان مینا په جهان کې وشل غواړي یو داسې معتبر کار په کار دی خو چې وشي ډیره مننه ډیره مننه کوم غازی نادان صاحب مینوالو ته په پروګرام کې په تلو تلو کې څه پیغام ورکول غواړي نه بس پیغام خدا دی چې محبتونه دی وکي او یو بل دلې دا خبره دی یو بل پسې نه کوي او د پښتو صحیح خدمت دی وکي خپل دې هم جونو کی نور دې هم جون ته پری دي ډیره زیاته مننه ډیره مننه تاسو هم کو غازی نادان صاحب پتلو کې په اخیری کې بدر نه اخیری تپوسو کما زمونږ دی کوشش تاسو په کم نظر ګوري یا تاسو د شاعرانو نه سګیله لري کوشش ته خو تاسو ډیر درون نظر باندې ګورم ډیر ګران کار دی چې د خلکو په سي ګرځي په دومره مصروف وخت کې خلکو په سي تلل دغې نه وخت دغې ستلغې سره کې نستل نو ډېر د قدر په سترګه ورته ګورم او د شاعرانو نه دا ګیله لرم چې دی باید خپل یو لار را ونیسي خپل یو ځانګړی مقام ځان له خپل پیدا کړي د استادانو نقل ونکي او داسې یو لار ځان ته جوړه کړي او داسې یو لیک پښتو لور کې چې هغه
خلق د زنانو سره موري دي شي د وړو سره موري دي شي په کور کې وري دي شي په ارزه کې وري دي شي په خشيري په کار د چوش ډیره خدا د خپل پیغام سره تر بلې مرکی پورې خپل ورو انزیمام ما سره کیمرامین اختشام خان لور کی اجازه دلوي الله.